وزیر اعظم عمران خان د امریکای خان نیویارک په ورځنۍ دوره موجود نن به عمران خان د امریکای سر ډونالد ټرمپ او اټلی وزیر اعظم سره لیدنه کوي د نړیوال بینک د صدر هم عمران خان سره ملاقات شیډول په 23 ستمبر به عمران خان د ملګري ملتونو جنرل اسمبلی کې د کشمیر کشالی او خطي سکیورټي صورتحال په اړه آگاه کوي د وزیر اعظم عمران خان نیویارک د افغان امن عمل لپاره د امریکای خصوصي استازي زلمی خریدار سره ملاقات کې د افغان امن عمل په شمول په مختلفو چارو خبرې اترې عمران خان او امریکای استازي ترمنځ ملاقات سرویخ منټو پورې جاری و د ملاقات دوران خارجه وزیر شاه محمود قریشی ملی حالودی او نور پاکستانی چارواکي هم موجود وو وزیر اعظم عمران خان سره د نیویارک کې د کشمیر سټڈی گروپ بانی فاروق اتواڑی ملاقات کې د مقبوضه کشمیر په موجوده صورتحال خبرې تیرې شوې ملاقات کې د خارجه وزیر شاه محمود قریشی تجارت مشیر عبدالرزاق داود معاون خصوصي نعیم الحق ډاکټر ملی علوی امریکا کې پاکستانی سفیر ډاکټر اسد مجید خان په شمول نور سینیئر افسران هم موجود وو مقبوضه کشمیر کې د باتی فوج لخوا د ظلم سلسله جاری واده کې د کرفیو لاک ډاون نن 50مه ورځ قابض باتی فوج په پلوامه ضلع کې 15 کلن ځوان په تشدد سره شهید کړی د کرفیو باوجود پلوامه کې احتجاج مقبوضه واده کې د مسلسل کرفیو له وجه کاروباري هلې ځلې معطل په سړکونو ټریفک د نیش برابر انټرنیټ سرویس او نور د مواصلاتو نظام په ټپه والا د صحت وزیر شام انعام الله په علاقه لکی مروت کې د پولیو 92 کیسونه تصدیق لکی مروت کې 92 کیسونه کې یو د شپږو میاشتو ماشوم او دویم د 13 میاشتو ماشوم شامل روان کال کې خیبر پختونخوا کې د پولیو کیسونه په مجموعي توګه 50 ته رسیدلي ټول ملک مخې ته راغلو پولیو کیسونو شمیره شپږ شپږ ریکارډ پېښ شوی د بابو سر ټاپ ټریپر کې پېښه 14 مړي خپلو کورونو ته رسول شوي د سکردو سیمې 9 مړي د ایمبولنس په ذریعه د فوجیانو مړي د خپلو کورونو ته هلیکاپټر په ذریعه منتقل کولی شي جوبل کسانو په غوره طریقه طبي علاج روان دي د ضلعي هیلث افسر وینا بابو سر ټاپ بس حادثه کې د مړو شو 43 کسانو د جنازي منز ادا ته جنازي منز کې گورنر او وزیر اعلی کلکت بلدستان ګډون د اعلی سیاسي عسکري چارواکو نه علاوه په ګڼ تعداد کې عام ولس هم موجود وو سیمه کې د غم فضا له وجې عام ولس د حادثې له وجې سخت غمجن پیراگان ہاؤسنگ سوسائٹی اسکینڈل کی نیول شوی لیگی رہنما خواجہ اسد رفیع کو خواجہ سلمان رفیق نن احتساب عدالت ته پیش د احتساب عدالت خواوشا کی د سکیورٹی سخت انتظامات د نون لیگ عہدیداران اسمبلی غړو کارکنان خواجہ برادران سره د یووالي اظهار لپاره سیول سیکریټریټ چوک کی جمع د نون لیگ صدر شہباز شریف د جمعیت العلماء اسلام مشر مولانا فضل الرحمان سره لاہور کې ملاقات دوران د جمعیت او د نون لیگ مرکزی غړو لخوا ګډون آزادی مارچ او د ملک په مجموعي سیاسي صورتحال خبرې ترې فضل الرحمان وایي دوه ورځې کې به د آزادی مارچ تاریخ اعلان وکړي شي پاکستان کې د گاڑی جوړول بهر ملکی کمپنۍ په مکمل توګه بندیدو اندېښنه لوی غیر ملکی د گاڑو کمپنیانو لخوا خپل کارونه پاکستان کې بندولو آغاز پاکستان کې هونډا ټیوټا لخوا 15,000 ورکران فارغ د 2,500 فائنانسینګ سټاف فارغولو منصوبه هم تیاره پاکستان کې د هونډا او ټیوټا پیداوار کې د 60% پورې کمی
متحدہ عرب امارات کی د کثیر لقائد منصوبے لاندی پڑو میزل پر سرکاری کج دہ یہودیان عبادت کا جوڑ ولی شی منصوبہ بک پر کال وزرت وشتم پورے مکمل کی گی یہودی عبادت گاہ ابو ظہبی کی د کثیر لقائد ابراہیم کے فیملی ہاؤس کمپلیکس برخدا چرتا چی بجمات اور چرچ ہوم بھی امریکا د تهران سره د جنگ کولو اراده نه لري د امریکې بهرنیو چارو سیکرټر مایک پومپیو وینا وای خلیجی ملکونو کې د فوجونو شمیره کې اضافه د خپل دفاع لپاره ده د امریکایي صدر ډونالډ ټرمپ دفاعي اقدامات ناکامه کېدو کوشش وکړي شو نو کاروایی به کول شي د بحیرہ احمر وہ ملکونو بحری فوجوں لخوا د سعودی عرب جدہ خار کے مشترکہ فوجی مشکونہ شورو مشکونوں کے د سعودی عرب مصر سوڈان یمن اور صومالیہ فوجوں شامل او بعدی سپریم کورٹ لخوا تعینات پیشے ایڈمنسٹریٹر کمیٹے چیئرمین دا پاکستان سر سیریز کول غگ وائی ہند پاکستان سر پر نیوٹرل مقام کرکٹ کول تا تیار دی داغ نظریے خلاف یم چ پاکستان دے دا کرکٹ پر نڑے کی آواز اکڑی شی